د ترک هیوادونو د سازمان د نهمې غونډې یوه برخه چې په سمرقند کې جوړه شوې وه د افغانستان پر مسایلو راڅرخېده. په دې غونډه کې د ازبکستان ولسمشر د افغانستان د ستونزو د حل لپاره د ګډ کار غوښتنه وکړه. موږ ټول چې دلته یو د افغانستان اوسني وضعیت ته اندېښمن یو. موږ د افغانستان وضعیت تر څارنې لاندې لرو او نښه یې زموږ له لیده لرې وي او موږ باید ټول په دې اړه همغږي مخته ولاړ شو. د ترکمنستان پخوانی ولسمشر هم په دې غونډه کې د افغانستان د وضعیت د ښه والي لپاره د هڅو د ګړندي کېدو غوښتنه وکړه. ترک ژبې هیوادونه له افغانستان سره ډېر مشترکات لري او موږ په افغانستان کې تاریخي آثار لرو او هغه موږ ته د اهمیت وړ دي. هغه څه چې اوس په افغانستان کې روان دي زموږ لپاره ځانګړی اهمیت لري او موږ د سولې او ثبات د ټینګښت په تړاو مسؤلیت لرو. ایګپ دو پهلو داره کې یکی تلاش ها در داخل افغانستان به ریفارم صورت بگیره و یکی تلاش های جامعه بین المللی از بیرون صورت بگیره که یک قرابت به وجود بیاید که وضع اقتصاد افغانستان بهتر شد. د چاروزی نشانون که به هیواد که د سبا دلا تینگخت لپاره دی سیمی دی هیوادون و نقش مهم گنی. کشور ما در مزیقی اقتصادی، سیاسی و فرهنگی جدی قرار دارد و نیاز به همکاری کشورهای منطقه و جامعه جهانی داریم. این برهه اساس بیشتر از هر کشور دیگر افغانستان نیازمند موضع‌گیری های جدی کشورهای منطقه در راستای آوردن نظم سیاسی و اقتصادی در این کشور است. ترکیه، آذربایجان، ازبکستان، قزاقستان او قرغیزستان د ترک هیوادونو د سازمان اصلی غړي دي او همداراز مجارستان او ترکمنستان څارون کې غړي دي. دغه سازمان د مرکزی آسیا او ګاونډیو هیوادونو د سیاسي او اقتصادي مسایلو په تړاو غونډې جوړوي.